زمون د دې مجلس د دې پروګرام مهماني خصوصي استاد العلماء شیخ القران والحديث رئيس دار الافتاء جامعه محمديه تعليم القران کمبو رنگ روډ پشاور چالي راشي تاسو ته په دې مبارک موقع باندې د خپل خیالاتو اظهار وکړي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته أو كما قال. درود شریف و شوق سره اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. عزت مند مسلمانان لرونو زمونږ استاد شورا جمع کیدل د په یو جامعه اداره کې شوې دي، یعنی هغه اداره چې دا زموږ بچیانو ته عصري علوم هم ورکوي چې هغه د دې ضرورت دی د دنیا د ژوند تیرولو دپاره، او دینی علوم اسلامي علوم هم ورکوي چې هغه زموږ او ستاسو د ټولو مقصد دی د الله د رضا کولو دپاره او د آخرت د هغې زندګۍ د جوړولو دپاره چې هغه نه ختمېدونکې زندګي ده. دې وجه نه زموږ او ستاسو ما تاسو چې دا لفظ ووي دلته راجمع کیدل دا په یو جامعه اداره کې شوي دي. د قرآن عظیم الشان کوم آیت چې ما ولوستو نو په دې آیت کې هم الله تعالی موږ و تاسو ته تنبیه راکوي، موږ و تاسو ته حکم کوي د اولاد په حق کې او د خپل ځان په حق کې چې د جهنم د اور نه ځان هم بچ کې او د جهنم د هغې سخت اور نه خپل اولاد هم بچ کې. عزتمندو مسلمانانو وروڼو، اولاد چې کوم دی دا د الله په نعمتونو کې ډېر لوی نعمت دی، عظیم نعمت دی، او د دې نعمت په قدر او قیمت هغه انسان پوه وي چې د دې نعمت نه محروم وي. النعمت اذا فقدت عرفت، نعمت چې کله نه وینو انسان له بیا قدر ورشي. نو د الله په نعمتونو کې اولاد دا ډیر لوی نعمت دی چې الله موږ او تاسو له راکړی دی، او دا د شریعت مسله ده چې د هر نعمت شکر ادا کول دا واجب دی، دا ضروری دی. د هر نعمت شکر ادا کول دا واجب دی، دا ضروری دی. نو د الله نعمتونو کې اولاد دا ډیر لوی نعمت دی، او د هر نعمت شکر ادا کول دا په بنده باندې واجب وي چې دی به شکر ادا کوي. د شکر یو مطلب خدا چې موږ یو نعمت کله وګورو یا محسوس کو نو موږ په جواب باندې وایو چې الحمدلله. ټول وایي چې الحمدلله. کله چې بچی ته وګورو اړه دی ښه شي الحمدلله وایه، په دې باقیته د ثواب ملاویږي. کور والا ته وګورئ زړه دې ښه شي الحمدلله وایه. دغه رنګ خپل بل یو نعمت ته وګورئ، ښه صحت ته وګورئ،
خپل بچی ترقې ته وګوري په تعلیم کې نو الحمدلله وایا دا د ژبې شکر شو. لیکن اصل له شکر مطلب دا دی چې کوم زموږ علما بیانوي هغه دا دی چې د نعمت شکر دا دی چې نعمت کوم مقصد دپاره الله بندله ورکړي په هغې مقصد کې دا نعمت استعمال شي. کوم مقصد دپاره الله نعمت درکړی وي په هغې مقصد کې نعمت استعمال شي دا اصل د نعمت شکر شو. نو بچي مونږ تاسو له الله راکړي دي د دې مقصد دپاره نه چې یاره په دې یو داسې تعلیم وکړه چې دا صرف پیسه ګټلی شي د دې مقصد دپاره نه. بچي مونږ او تاسو له الله راکړي دي د دې نعمت به شکر ادا کړو او د شکر ادا کولو مطلب یې دا دی چې مونږ به د دې د ضروریات هم سوچ کوو او مونږ به د دوی د آخرت د کامیابۍ هم سوچ کوو او د آخرت کامیابۍ کې زمونږ استاسو کامیابۍ هم مزمر ده او پټه ده. پکې په ماضي قریب کې یو ډېره لویه المیه وه زموږ بر صغیر پاکو هند کې چې کله د علیګړ یونیورسټۍ بنیاد کیښودی شو دوی نظام تعلیم دا د انګریزانو نه واغېشته او د هغې نظام تعلیم جوړولو والا انګریز لارډ میکالی هغه دا یو خبره وکړه چې مسلمانانو له ما داسې نظام تعلیم ورکړه چې کوم مسلمان دا نظام تعلیم ځان کې راوسته یعنی صرف د سکول ووي صرف کالج او یونیورسټي ووي مدرسې ونه پیژندله جومات یې ونه پیژندله قرآن یې ونه پیژنده صرف او صرف انګریزي سبق یې حاصل کړه انګریزي تعلیم یې حاصل کړه نو دغې انګریز ووي وایي دا به ظاهري اعتبار سره هندوستاني وي پاکستاني به وي لیکن د ده بود و باش د ده نظریه د ده عقیده سوچ فکر دا به د یورپ او د انګریزانو وي دا به د یورپ او د انګریزانو وي. نو د سکولونو نظام تعلیم په دې مقصد باندې مونږ له انګریزانو راکړی و. الله تعالی دې علما کرامو درجی اوچتې کړي خصوصا زموږ د علما دیوبند الله یې د هغې په قبرونو باندې کروڑها رحمتونه نازل کړي هغې په حقیقي معنو کې د وراثة النبي چې مونږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د انبیاء علیه السلام وارثان یو د هغې عملي طور ثبوت یې ورکړه او د دارالعلوم دیوبند بنیاد یې کیښوده او چې کله د دارالعلوم دیوبند افتتاح وشوه اسباب پکې شروع شو نو قاسم العلوم والخیرات قاسم لانوطوي صاحب رحمه الله تعالی دا یو خبره وکړه د هغه انګریزانو په جواب کې دا یو خبره وکړه چې مسلمانانو له مې داسې نظام تعلیم ورکړ چې کوم مسلمان دا نظام تعلیم خپل ځان کې راوسته دا یې اپنو کړ نو دې به د رهن سهن اعتبار سره هندوستاني وي پاکستاني به وي لیکن د ده نه عقیده د ده نظریه د ده سوچ فکر د ده لباس جامه ناسته ولاړه دا به د محمد عربي ټول وایي صلی الله علیه وسلم په شانتي وي. اوس چې کله دا دوه نظامونه روان شو په بر صغیر پاکو هند کې د علیګړ یونیورسټۍ نه به دغه د انګریزانو بچي دا تیارېدل او د دارالعلوم دیوبند نه به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین حاملین علما د قرآن سنت زده کولو والا تیارېدل. نو انګریز خو زمونږ ډېر ازلي دشمن دی او ډېر مکار دشمن دی. هغه ته د بل یو سازش مکملو شوه. هغه سازش دا چې دوی یو پروپیګنډي صورت کې په ټول بر صغیر پاکو هند کې دا یو خبره عامه کړه ملا ازم ماسټر ازم د ملا په سوچ کې دا خپل کالج والا مسلمان دا یونیورسټۍ والا مسلمان دا یو سازش یې پکې وچلو او دا ملا دا یو سوچ یې جوړ کړ چې یاره دوی صرف او صرف
ستاسو خلاف سیکولر ذهن تیاری کی پر یونیورسٹو کی کالجونو کی او چې دا کالج یونیورسٹو یا نروزی نو دا مسلمان نشی پاتے کی دی دی بخا مخا انگریز وی دی بکافر وی دیکھو دا کالج والا پس سوچ ذهن کی دا خبر واچولا جستا دا ټولو نغټ دشمن گولی دا ملاسب دی دا پٹکی چې والی دا ستاس دا ټولو نغټ دشمن دی نو ملا ایزم ماسٹر ایزم پا یو کور کی یو رو ری دی دا کالج نا فارغ شو دا بل رو ری دی دا یونیورسٹی کالج نا او بل رو ری دی دا مدرسی نا فارغ شو دا او دوانو با دا یو بل سر دشمنانو دا یو سوچ انگریزانو صرف دنیا طرف تا دا ملا خلاف جوڑ دا بل سوچ انگریزانو صرف دین طرف تا دا کالج یونیورسٹی دا رو خلاف جوڑ ڈیوائیڈ این رول دا دوی بلکل یو فارمولی دا انگریزانو چې مسلمانان خپل میانس کی او جنگوی او حکومت تاسو کوی مسلمان کی درسو اتفاق اتحاد وی نو بیا پی انگریز حکومت نشی کولی اللہ تعالی زمونگا علماء دیوبند خصوصا تاسو حضرت سیب تاریخ بیان کده اقرا سکولونو یوسف لدیانوی شہید رحمه اللہ تعالی اگی پا ذہن کی اللہ تعالی الہامی طور دا یو خبر واشولا چی دا کم خلیش دا کم خلا چراغلی دا دا ماستر دا ملا پا میانس کی دا سکول او دا مدرسی پا میانس کی دا خلا دا ختمول گواری دا فرقواریت چه خبر دا فرقواریت دمنا دا دیس علاج پا کار دی دا ابوی دا اقرا سکولون بریاد کی خوادا چه دا مسلمان نا پیدا بچی دی با انشاءاللہ پیو اداره کی خبلا عصری علوم امز دا کی دا دا ضرورت دی دا کچه معاشره تا دا خیسته دیندار داکتر ضرورتم دی دا خکولی انجینیر ضرورتم دی ورتا دا خوکمران ضرورتم دی ورتا دا بیرسر دا وکیل ضرورتم دی ورتا او دا یو دیندار منصف عادل ججم ورتا ضرورت دی دا خو وزیرم ورتا ضرورت دی دا خو وزیرالا وزیرازم ورتا ضرورت دی او دا منصف دا رسیدل دی دا پارا منگل لارا دا عشری علوم دی چې زما بچی دې انګلیش هم زده کړي دا دې کمپیوټر هم زده کړي دا دې ساینس ټکنالوژي هم باخبره شي او چې داسې طریقې سره زده کړي چې دنه خپل مقصد فوت نشي داسې طریقې سره زده کړي چې دنه خپل مقصد فوت نشي ځکه چې مقصد اعلی دی د ضرورت نه ستاسو مخکې صرف یو حدیث د ترمذی شریف دا عرض کومه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې موږ ته دا مقصد او دا ضرورت موازنه پیش کرده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی ترمذی شریف جلد ثانی که دا حدیث دی وی اللہ تعالی چی کل زمکا پیدا کرده دا ابو دا پاس و دا زمکا دو دی جنبش کو حرکتی کو خوزیدلا اللہ تعالی دا دی دا سکون دا پارا چی دا زمکا برقراشی پا خپل زیون لیگی اللہ تعالی دا زمکی دا پاسا غرونا پیدا کرد قرآن عظیم الشان کی غر تا دا میخون ویلی شوی دی میخون دا دا دی زمکی دا پار میخون دی چی غرونا اللہ تعالی پیدا کرد نو دا زمکا پا سکون شو پا آرام شو پا زی ادری دلا نو فرشتی ری رجات حیران شوی نو فرشتو دا اللہ نا تا پوسو که وی اللہ ستا پا مخلوقاتو کی دا دی غرونو نا مضبوط طاقتور مخلوق بلشته دی اللہ ورطو فرمائیل آو دا غرونونا طاقتور مخلوق بلشته دی وی اغا سدی اللہ ورطو فرمائیل اغا اسپن دا حدید دکا غر که چی کلم کار قیدا کاری گران نو دا اسپنی نا بغیر نشی کولی اغار یو سی سر نکٹ کی سیوا دا اسپنی نا بیا فرشتو تا پوسو که اللہ ستا مخلوق کی دا اسپنی نا دا حدید نا مضبوط مخلوق بلشتا دی اللہ ورطو فرمائیل آوشتا دی وی اغا سشی دی وی اغا اور دی دکا اسپن نا الکار آخری دا لوہاران چی کلا پا اور دا ویلی کی اسپن نا دا اور نا بغیر نویلی کی گی پت اندازو لگی دا شیرا اور دا اسپن نا مضبوط مخلوق دی بیا فرشتو تا پوسو که اللہ دا دی اور نا مضبوط مخلوق شتا دی وی آوشتا دی اغا سشی دی وی اغا اوبو دی دکا اور اوبو سر ختمی گی بیا فرشتو تا پوسو که اللہ دا اوبو نا مضبوط مخلوق شتا دی
وی آوشتری اغا سشیری وی اغا هوا ده جکه ده هوا زرگی سره اوبم الوزی ختمی گی اوچی گی ور سره بیا فرشتو تا پوسو که وی ده هوا نمضبوط مخلوق شتری الله ورتو فرمایل آوشتری وی اغا سشیری وی ده آدم علیه السلام ده بچی اغا صدقه ده چی پا خیلاسی ورکی او گسلاسی نخبر نش داده ده طول و نمضبوط مخلوق ده دا حدیث تاسو اوری ده زدم شو کنه انشاءالله خواه اس پده که قاری طیب سیب رحمه الله تعالی محتیم دارولو می دیوبن اغی یو عجیب نکته بیلی ده پده حدیث مبارکی اغی فرمایی وی پده حدیث که رسول الله صلی الله علیه وسلم چی سرنگی مونگتا ده اخلاص قدر خولی ده چرا اخلاص والا عمل چی پا خیل از صدقه ورکی گست خبر نشی یعنی اخلاص سر ورکی دا اللہ دا رضا دا پار ورکی نو دا دا غرونو نا دا اسپنی نا دا اور نا دا ابو نا دا طول مخلوق نا مضبوط چیز دی وجہ دارا چی دا جہنم اور دی سر ختمی گی بل طاقت سر نا ختمی گی روچی سرنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اخلاص قدر مونگ تا خولی دی دو دغرنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مونتا دا ضرورت او دا مقصد پامینس کی موازنہ کرے دا بالفاظ دیگر دا مادیت او دا روحانیت پامینس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مونتا موازنہ کرے دا بالفاظ دیگر ستاسو دا پوئی دا پارا دا عصری علومو او دا دینی علومو پامینس کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مونتا موازنہ کرے دا چی سمرا مادا پا دی حدیث کی ذکر شوا کاغا غرون دی کاغا اسپن دا کاغا اور دی ہوا دا اوب دی میٹر مادا چی ورتوی دا مادا چی سمرا قسمون دی دو دی تعلق دا انسان دا ضروریات سر دی او دا طول چی کل راجمشی او دا دی مقابلہ کل دا مقصد سر راغلا دا دین علم سر راغلا دا دین سر راغلا دا یو وڑو کشان تی صدقا دا دا دی طول نا بہتر دا دا دی طول نا وزنی دا او دا دی طور نا عمدو اوچتا دا دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا موازنہ خودلی دا دا مقصد قدر رات خودلی دی چی کلا مقصد ستا دین دا غیر یو وڑو کی عمل اخلاص سرو کی رستا چی دی ضروریات دا سم رمانی دی دا غیر پا مقابلہ کی دا دی قدر دا دی قیمت اوچت دی رسی قدر و قیمتی اوچت شو نو آغا شان توجو ور تا ہم پکار دا نو آتا شدوی چی اللہ مونتا حکم کرے دے چھ خپل اولاد با دا جہنم دا اور نا بچکوے او دا غی دا پارا ماشاءاللہ ساوش دا پارا دے مبارک با دیوی چلی بچیانو دا تاستا مخامخ کم گلون اخکاری دو دیستا سمخ کی گورا پا انگلیش کم بیان اوکا او فوجی مظاہرین اوکڑا نظمونیم اووی ناتونیم اووی اغی سرسر دا قرآن عزی مشان تلاواتم اوکا دا قرآن عزی مشان حافظانم جوڑی گی او ورسره ورسره خپل عصری علوم دام حاصلی او دا پتاش بانی دا دی بچو حق دی او دا دی بچو حق شکل ادا کی انشاءاللہ پا دنیا کی مستاس دا پارا دا خیر او دا برکت باعث بوی او پا آخرت کی مستاس او زمو دا پارا با انشاءاللہ دا نجات ذریعوی محمد ابن سیرین رحمه اللہ تعالی یو دیر لی بزرگ و لی اللہ تیر شوی دی دا دا آقی بچی پا حق لتاس دا واقع بیانوم مختصر واقعہ تنگی یہ ماں کہ تنگشیوی ہے نا بس بکم تنگشیوی خونے ہیں محمد ابن سیرین رحمہ اللہ تعالی دا یو دیر لیو لیو اللہ بزرگ دے دا حدیث و درسی کو یو شاگر ورتوی وی حضرت بیگا میں خوب کیلی دے وی اور دیر خیستہ انداز کی میں خوب کیلی دے وی ورتوی سنگ دے لی دو ماں وی خوب کی ملی دیوی چی او خیست چمن کی ناشتی گیر چا پیر گلو ندی لیر کل ماحول لی او ستاسو چهرہ دیر ازیات روخان دا او دا گیرم لیر خیست چمن کوئی او پا دی گیر کی ملغلری او لالون انخطی دی محمد ابن سیرین رحمه اللہ ورطوی اللہ کا گپ خونه لگی دا خوب دی رشا لی دی دی او کنا اسے دا گپ نوی وی حضرت دا خوب بی رشا ام دا سی لی دی دی محمد ابن سیرین رحمه اللہ ورطو فرمائل وی دا دی خوب تعبیر دیدا دی چی بیگا ما خپلی بودے مور لی دا باول چاپی بیور لکولا
دا هغه بچی چې دین یې زده کړی دی دا هغه بچی چې څه زده کړی دی دین یې زده کړی دی وې خپل مې ولا دا واول چې خپل مې ورلا کوله وې ذهن ته یو حدیث راغی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې جنت د مور د خپو د لاندې دی جنت د سد لاندې دی د مور د خپو لاندې جنت دی الجنه تحت اقدام الامهات وې د ډیر محبت د وجه نه مې د مور د خپي خکل کړي او وې د مور د خپي مې لګرد په پروتو وې په دې خپل ګيره مې داسې پاکې وې تا د جخوب کې الله کوم منظر خودلې دي وې دا زما د دغه عمل بدلې درته خودنې ده چې د مور د اله خدمت د وجه نه به الله مال جنت مراکې او جنت کې بداسې لوی عزت مراکې چې د مور د خپو اگر د وینه به الله تعالی لالونه او ملغلرې جوړې زما ګيره کې بلګې دي وي دا د هغه بچي چې کوم ستا تابعدار دي دین دی ورته خولې دي قران دی ورته خولې دي دا هغه بچي او کوم بچي ته چې تاسو سره په عصري علوم او خودل صرف انګلیش ته ورته وخدا خو ډاکټر دې نه جوړ کړ لوی انجینیر دې نه جوړ کړ نو زما عزتمندو دا ګورې یقین او کې دغه بچي په دنیا کې مستا خادم نه جوړیږي او آخرت کې مستا د نجات ذریعہ نه جوړیږي دی پنجاب یو ډیر لوی چودري او هغه خپل بچی باندې ډیر لوی تعلیم حاصل کړ بار ملک ته ولېګ او ډیر لوی سپیشلیست ډاکټر دې نه جوړ کړ چې کله ورته ډاکټري ملو شو او د خپل سند سرټیفیکیټ ملو شو نو بس فورن هغې سره ورته بس هارت اٹیک وشو اوس په هسپتال کې پروت دی د مرګ او ژوند کشمکش کې دی پلار پسې اطلاع وکړه چې یاره بار ملک کې زما ډاکټري سبق ټول پوره شو ما ته خپل سند سرټیفیکیټ ملو شو او دغه رنګه هارت اٹیک راته شوی دی او هسپتال کې چودھری صاحب ولا ملاقات للاڑ جسنگ و للاڑ دا بچی بس آئی سی یو کیو بس آخری لمحی اوی دا جن زن کدن حالت شورو کو شورو او پلار تیو لفظ اوی پدا غی لفظ اوی پلار دیر زیاد جڑل اوی بابا دا سی تعلیم دی را باندی او کو چی نستا پا کار را گی و نزما پا کار را گی بابا دا سی تعلیم دی را باندی او کو چی نستا پا کار را گی او نه زما په کار راغی ځکه په کار خو بار الله راته چې ما ته موقع ملو شوی وه ډاکټري مې کړې وه ډېرې پیسې مې ګټلې وې باقي دا تعلیم د پی ایچ ډي ډیګري دی ولې نه وي دا یاد ساتي قبر ته څوک ځان سره نشي وړي قبر کې تاله نجات نه درکوي نه د ډاکټرۍ سرټیفیکیټ قبر کې نجات درکوي حافظ قرآن حفظ چې کړی دی دا داسې تعلیم دی دا بچان د ګلونه چې تاسو ګورئ چې انشاءالله دنیا کې د دین په کار راځي ستاسو هم په کار راځي انشاءالله حافظ چې کله قبر کې کیښودې حدیث کې راځي الله تعالی ځمکې ته حکم وکړي وایي ځمکې پام کوه ګورئ په سینه کې زما قرآن دی د ده وجود پورې خورې نه کې ځمکه ورته وایي الله چې په سینه کې ستا کتاب وي زما جرت څه دی چې د ده وجود به خورې کړو دا حافظ وجود دا زمکه قبر نشي خوړي دا باندې خوري کی دا حشر میدان کې چې په بچی دې صرف ناظره ویلې دا د دوی عزت افزایی خو به اوس دې مجلس کې کیږي دا مشران به سر لاس کیږي عزت مند او ستاسو چادر پوشی زموږ د دې خويندو او ستاسو د سربندی باندې د حشر په میدان کې کیږي ان شاء الله حدیث کې راځي زخپل ځان نه ترتوي نه مې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مور پلار ته به د عزت تاج ور پر سر کړی شي او دا به د حشر میدان وي د آدم علیه السلام نواله د محمد مصطفی طول و صلی الله علیه وسلم پورې تمام انبیا به حاضر وي الله تعالی به د خپل شان مطابق په خپل دستی قدرت باندې تاسو ته د عزت تاج پر سر چې به بچی د قران زده کړی دی ان شاء الله او دا عزت به صرف حافظ ته ملاویږي دا د پاکستان وزیر اعظم کاکا ته او صدر صاحب ته نه ملاویږي نه چیف اب آرمی سٹاف ته ملاویږي نه چیف جسٹس ته ملاویږي دا عزت به صرف حافظ صاحب ته ملاویږي چې دله به الله تعالی اجازت ورکی د خپل خاندان لس کسان چې د جهنم فیصله پېښې وي دا هغه ځان سره د لس نیسو جنت ته بوځه د لس نه یې نیسه او ځان سره جنت ته بوځه نو دا ستاسو دپاره ډېره لویه د سعادت او خوشحالۍ خبره ده چې په دې اداره کې ستاسو ماشومان ماشاءالله عصري علوم زده کوي چې هغه
د دوی لپاره د دنیا د جون تیرولو یو اهم ضرورت دی او هغه سره سره قرآن عظیم شان حفظ دکی او دینی علوم هم زدکی چې هغه ستاسو لپاره هم د دوانو جهانو سعادت ذریعه ده او د دې لپاره هم د دوانو جهانو د سعادت او د نیکبختۍ ذریعه ده. ټولو والدینو ته د خپل طرف نه بار بار مبارک بادي وایم. الله تعالی دې ستاسو د بشیر په دوانو علومو کې کامیاب او کامران کی او الله تعالی دې ادارې له ترقی ورکی. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.